دی چې زما په خیال په سونو په زرګونو کیسټ یې کړی دی په سونو سټیج شوګانې باغ کړی وي او د دې هر سره لپاره ټول مواد مغه په خپل را جمع کړی دی. زما خیال داسې په دنیا کې په لکونو خلک شته چې پښتانه جوړوي خو د پښتنو د خندولو لپاره یو میراوس دی. میراوس ستړی مشه په خیر یار. السلام علیکم. ډېره مهرباني جی. سلام والے بس خیریت دی جی. ستا په مسافرای کې زمون په مسافرای کې د سفر کړی زه تاسو بل اوس راغلی زه استاد سره مخ کې راغلی لږ دا غلادم را پښتانه هم نه او تقریبا صدا دې خبرې 15 درش کاله کیږي چې زه دې وطن ته را ماچې ما کله یو ورو غواړي کلم بل ورو غواړي کله لکه پروګرامونو په لغه باندې را شو اوس خو راته په خوې زه لګېدلې په کچا کچا کې خدای پوښ کړم دلته خو یو خبره برته نزار صاحب وکم قیم شاه صاحب یو خبره وکړله د شو بیز په لیول باندې او خدای شته زما دا څومره زندگی تیره شوله څومره شاعري ما وکړله خو ما دا سبق چاته نه دی ورکړی چې ټوپک او تماچا د پښتو یو سیده لار مې ورته ښودلې ده او پښتانه مې پښتو کټوکو کې ډېر زیات خوشحاله کړی م دي او پوه کړی مې هم دي. زموږ نه په دې بار مل کې په دې دوبۍ کې زیات پنجابیان پاتې کیږي. تاسو چې تره پنجابیانو شولی ده هغوی مونږ پورې خاندي. مونږ سره د کوټې هم پښتانه دي کوټوال هم پښتانه دي. تاسو چې تره کوټوالو شو دلته ولیدله بس دا پښتانه دي. ورور یو درز او درز یې جوړ کړی خلک راځي اوس مونږ پورې خنداګانې کوي نو مونږ او تاسو ټولو له په اتفاق سره دا په کار دې خبرې مخنیوي وکړو او دا شیزونه دا د پښتو دا کوم کلچر دوی چې وړاندې کوي چې دا مونږ ختم کړو او خپل هغه زوړ روایت مونږ را مخې ته کړو. میراوس ماما جی دا سورو چې کوم سړی نور دنیا خندوي خپل هغه په زړونو باندې ډېر زیات غمجن وي ستا سال دی ته خو خلک خاندوي خو ستا له خپل زړه سال دی یاره جی ځکه ما نه رښتیا تپوس وکړي نو ما سره چې څوک خبرې نه کوي که نه نو ما نه په لس کاله کې خبره هم ونه لري خپل دانې ډېر زیات خپېمه خو چې بل چا سره زه مې لو شم که نه نو هغې دا کوشش زه کوم چېره دی ته زه یو دوه خبرې داسې یا ټوقه یا لطیفه یا یو شعر داسې ویمه چې دی خوشحاله شي نو داسې د دې پښتنو لپاره ما دا خپل ځان بالکل وقف کړی دی او دا مې یو ټارګیټ دی چې تر اوسه پورې ما د بل چا په ژبه کې نه شاعري کړې ده نه مې خبرې کړې نه مې په هغې کې د هغوی په ژبو کې حصه اخیستې واحد په دې پښتنو کې پیدا یم او پښتو ژبه او د پښتو خدمت مې رانیولی دی. کور ته پکې ټلیفون ملفون وکړي اوس مې کو خو هغه تا راته وویل بند که ما سره اوس د وړو مور خبرې کړې کدو مې پخ کړې څه شی مې پخ کړې کدو تا راته چې کور ته ټلیفون وکړي ټول نه ډېرې خبرې چا سره نه چې زه داسې ډېر خلک ما ته وایي یاره ستا په دې فیلډ کې ستا زامن یا ستاسو نور داسې زه په دې خپل خاندان کې صرف واحد یو زه دي چې ته را مخکې شم نه زما بچو له داسې زونه وردي او نه زما دې فیلډ ته بل څوک راغله ټیک ته ټوک ماران ډېر دي زما نه ښه ښه ټوک ماران شته خو هغه دا خبره تاسو دې ته خیال کړی هغوی ته بل لیکي او زه خپله دارو سیکه خپل استعمالوم په دې یو شعر ما ته راغی مخې ته ستاسو خبره ده وی لاړه تیر شي چې تیریږي بس دورانو د ماضي په قدم حال تلې روانو او ډېرېدلې که روزي په ډېرو منډو نو میږي ته په مختاج واړه حیوانو او که پیرس څوک مړېدلې په دنیا کې نو چرګان مخامخا وایم غنیانو که تمیز د پاک فلید د شرې نه وې ټینالیان به په وینې کې بزرګانو او که دولت په ډېرو ټوقو زیاتېدلې نو میراوس به د تنګي د کلي خانو. میراوس ماما لطیفې شاعري څه چې وایي نو بس زه بس وایم هغه یو وسې وړ وړ یو څو شعرونه دي وایي ما چې تا ته وویل لږه وخانده نو تا کړې شونډې بوسې خندا دې ته وایي او داسې قرباني به وایه ستا مینه کې څوک وکړي ما چې ستا په عشق کې خپل واسکټ ته تیلې ورته کړ یو سړي مړې کړی و نو هغه ونیوه چې جج ته پیش هغه جج ورته دا مړې تا کړې ده وته نه جي وایي ما نه دی کړی هغه جج ورته ستا د لاس هغه نخې په دیوال پرتې وي هغه ورته جي خو ما په اسات روانې کړې وې او بل یو پښتون سینما کې ناستو پهلې مې کته نو سینما کې وګورې نو په پرده رڼا وي سینما کې دننه تیاري نو د سره د پیپسي او ډبه ده نو هغه داسې خولې ته راواړې او بیا کې دي لس منټه پسې روچته کې بیا کې دي چې یو نشل پرې داسې کار دغسې وکړو جوړ خوا کې سره یو پنجابي ناست هغه دغه ډبه راخ کړي مړ راکه شراب څوک داسې سکي او غونډ په خولې راواړو نه پښتون وتې خوار شي دی کې ما نسوار تو کړ
او یو غیر دین مړو نو خځه وته جړل چې یا سړیا او داسې وطن ته روانې چې بجلی نشته ګیس نشته اوبه نشته اوړه نشته چای نشته غوړي نشته نو یو ماشومه لورې ولاړه ویولې مورې دا پاکستان ته روان دی دغسې یو دوه نشیان وغه یو نشي هغه بل نشی ته وي هغه ما ته چې جمعې مونځ کوو هغه د څه ورځ وه اوس د جمعې ورځ ده او دې وتې هغه ما ته چې جمعې مونځ کوه د څه ورځ نه بل ورته یاره که خدای م ایمان نه خطا کوي ما ته اتوار ښکاري او یو باچا اعلان وکړ وایي که په میږي کې چا ښځه او نر پیدا کړه زه به ورته 15 لکه روپۍ ورکړم بس چا د غر نه میږي راوړو چا د پټي نه چا د لښتي نه یو وله میږي راوړو په میز یې وته کې خو ځي دا نر دی او باچا ورته وایي تا ته څه پته ده ده ورته دا د جینکو د سکول مخې ته ولاړو زما یو ملګری دی د دې وزیرستان نه هغه ماته ټیلیفون وکړ وایي لکه ورور مې راځي د دغه نه پاکستان نه ما سره لږ شارجه ایرپورټ ته لاړ شم ای خانو زه ورسره لاړم مازدیګرې وراغې چې ایرپورټ نه بار راووته ګاډي کې م کېنو الین ته روان شو بیا دغلته ماښامې ټیم و نو هلته که خیال م کړي په دغه لاره د رمولو دا غرونه وي نا سره سره ښکاري اوس دا ماته رالنډ شو د لکه هغه رور ماته یاره میرا اوس په ایمان دا دوبۍ خو ریشا مالدار راوې ته د غنمو د پړو ته وګورې مزه خوښه به دې شي او بل یو پښتون نو هغه سره بچی مچی دلته راغلي لکه زمونږ زیات داسې پښتانه وروڼه دي چې هغوی سره واړه ماړه دلته وي نو هغې داسې په سیل میل باندې ګردول نو هلته یې د کجورې یا بوټي لیدلی دی نو کجورې ته تاسو خیال وکړئ دا لاندې نه اوچه ښکاري اوبه رشنه وي نو ښځه خاوند ته وي دا څه کم عقل خلک وي پاس ورته اوباچي لاندې ورته ناچي غم جن مازی گر دے بیلتا اللہ خود ذرا والا جانا نہ مصاب